افغان میلوال به یو ځل بیا د اصغر افغان له توپ وخنې خوند واخلي. د بشپړ خبر لپاره ویډیو راستنېږي پای پورې وګورئ. د کرکټ میلوالو که څه هم د افغانستان کرکټ ملوبډلې پخوانی لوبډل مشر اصغر افغان د نړیوال جام په نیمایي کې د هر ډول کرکټ سره مخه اعلان کړل او هیواد ته راستون شو. نوموړي د نیمبیا په وړاندې سیالۍ د خپل کیریر وروستۍ سیالۍ وګڼله، خو کله چې نوموړی هیواد ته راستون شو همداسې غلی کېنهناستو. لومړی د حامد کرزي کور ته لاړو، د هغه سره یې ولیدل. تر هغې وروسته ډاکټر عبدالله کور ته لاړو، د هغه سره یې هم لیدل ترسره کړل. د پخواني لوبغاړي نورعلي ځدران کور ته هم لاړو، د هغه سره یې هم ملاقات ترسره کړلو. دلته کرکټ څارونکو وویل نورعلي ځدران او د حامد کرزي او د ډاکټر عبدالله د لیدو څخه داسې معلومیږي چې اصغر افغان غواړي د کرکټ بورډ ریاست ته راشي، خو تر اوسه پورې اصغر افغان یاده موضوع نه ده تایید کړې. خو د نوموړي د لوبېدو په اړه تاسو تازه خبر لرو. سرونکو وویل اصغر افغان غواړي تر څو بنګلادیش پریمیر لیګ کې ولوبېږي، خو تازه د بنګلادیش پریمیر لیګ لپاره دېرش افغان لوبغاړو چې کوم نوملیکنه ترسره کړې ده په هغه کې د اصغر افغان نوم نشته دی. دا چې اصغر افغان په کوم ټورنمنټ کې لوبېږي دا درته اوس وایو. اصغر افغان د نړۍ په بهترینه لوبډله کې لوبېږي. اصغر افغان په هغه لوبډله کې لوبېږي چېرته چې سچن تندولکر لوبېږي، چېرته چې جے سوریا لوبېږي، چېرته چې جیوردن لوبېږي، چېرته چې وسیم اکرم لوبېږي، چېرته چې شعیب اختر لوبېږي، چېرته چې برین لارا لوبېږي، چېرته چې کرس گیل لوبېږي، چېرته چې شهید افریدی لوبېږي، چېرته چې جے کالس لوبېږي، چېرته چې کرکټ لوبېږي. رښتیا هم دا د افغان لوبغاړي لپاره د ویاړ ځای دی چې دغه شان بهترین لوبډله کې ورته د لوبېدو زمینه مزایده شوې ده. که څه هم تر اوسه پورې افغانستان کرکټ بورډ اصغر افغان ته د وروستي خدای پامانۍ لپاره کومه غونډه نه نیولې، خو کرکټ نړیوالې شورا اصغر افغان نازولی دی. د کرکټ مینهوالو ستاسو په اند د اصغر افغان لپاره دا د ویاړ ځای دی او که نه چې نوموړي ته د کرکټ په بهترینه لوبډله کې د لوبېدو زمینه مساعده شوې ده؟ خپل نظر سره په کمنټ کې شریک کړئ. د کرکټ د جالب او کره معلومات ترلاسه کولو لپاره له افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تل هڅه کوي تر څو تاسو ته د کرکټ اړوند تازه او دقیق معلومات تر نورو مخکې نشر ته وسپاري. که مو تر اوسه پورې زموږ چینل نوي سبسکرایب کړی نو همدا اوسئ سبسکرایب کړئ تر څو د کرکټ له تازه او جالبو خبرونو تر نورو مخکې خبر شئ.